لرغونی بلخ بلخ د افغانستان د شمال له مهمو ولایتونو څخه دی چې مرکز یې د مزار شریف ښار دی. د سوداګرۍ او سیاسي ارزښت له پلوه د شمال زون مرکزي ښار بلل کیږي. دغه ولایت په شمال کې له تاجکستان او ازبکستان سره ګډه پوله لري. د مزار شریف ښار د بلخ په 15 کیلومترۍ کې پروت دی چې جنوب شرق کې له پلازمینې کابل نه 425 کیلومتره واټن لري. د بلخ ولایت مساحت 14840 کیلومتره مربع اټکل شوی دی چې د ټول افغانستان په سلو کې 2.48% مساحت تشکیلوي. د بلخ ولایت د وګړو شمیر شاوخوا 12,19,200 اټکل شوی دی چې په سلو کې 6% وګړي په کلیو او په سلو کې 40% په ښارونو کې ژوند کوي. بلخ 14 ولسوالۍ لري. لرغونی بلخ له خپل 6000 کلن تاریخ سره ډېرې لرغونې سیمې لري او په خپله غېږه کې ګڼ علمي، سیاسي، فرهنګي، ادبي او قومي شخصیتونه روزلي دي چې د نړیوال شهرت خاوندان دي. غوره بېلګه مولانا جلال الدین محمد بلخي یادولی شو چې د یونسکو له نړیوالې ادارې سره ثبت او راجستر دی. په دې ولایت کې 504 تعلیمي ادارې د دارالمعلمین، انسټیټوت او د سواد زده کړې کورسونو په ګډون چې 11650 ښوونکي پکې تدریس کوي د پوهنې ریاست په چوکاټ کې فعالیت لري. په یادو ادارو کې شاوخوا 15,40,178 زده کوونکي په زده کړو بوخت دي. بلخ کې اوس مهال 12 تلویزیونونه، 14 راډیوګانې او 28 چاپي رسنۍ فعالیت کوي.